Assalamu alaikum, minawalo sanga ita sukhay zim Arzoo Khan, the transgenders community, the Khyber Pakhtunkhwa president. Aur sanga jita us tapata da minawalo chiz taas ta pakhpal channel bandi da Khawaja Sara community hawali sara sa khushali sa ghami aga share koma. No munga yo new program start ko chi mung taas ta velu chi mung pakhpal channel bandi taas ta cooking home khayu aur beauty tips ma home khayu. No da gashan nan mung raagali u batkheli ta da mai omar gerda chi da aghi num de mashal aur mung da yi pakor ki maujud yu da aghi kor de da aghi kitchen de aur aghi kara yo cook master de chi agham Khawaja Sara de aur da aghi num de mif kajal. No agha nan da mung da para da garmi daawat ikade de aur agha chicken aur chawal yu pakhay. No pati channel bandi na pas mung taas ta khayu minawalo chi Khawaja Sara pakhpal کور کی کوکنگ څنګه کوي اور اغوی څنګه تیاری کوي نو اغه خزی کورنی خزی چې کوم پکور کی خپل بچو د پاره اغوی کوکنگ کوي اور د خپل خاوندان د پاره د خپل فیملیز د پاره خسته خسته کوکنگ کوي نو آسان ډیشونه وي چې دا شیزونه ادا اشیا به تاسو په کورونو کې موجود وي اور د دینه تاسو به اسانی سره زموږ د چینل په تربانی دا ډیشونه از د کوي اور دا به تاسو خپل کور کې خپل فیملیز ته خپل بچو ته خپل هازبند ته تاسو جوړوي اور انشاءالله دا به تاسو خوښوي نو تاسو به زمونږ چینل لایک کوئ سبسکرایب کوئ به اور شیر کوئ به یو بل سره چې زمونږ چینل ته سپورټ ملاویږي او چې سپورټ ملاویږي موږ به نور هم مخې ته راځو نو راځئ مینهوالو چې موږ وګورو چې Khawaja Sara په خپل کور کې کوکنګ څنګه کوي اور نن دوی دا چاول چکن چاول څنګه پخوي نو د دې شاټونه اخلو تاسو سره به شیر کوو مینهوالو راځئ چې وګورو مینهوالو دا دی ټماټر اور شنه دنیا دا دی چکن دا د اوګا دا دی پیاز اور دا دا بریانی مسالہ دا ورسره گرم مسالہ اور دا دی شنه مرچکی مینهوالو دا مونږ سٹارټ واغستو نو دا دی چکی دی او دی چکی کی واچول غوړی تقریبا مسکاجل دی کی تاسو نه غوړی واچول نیمه کیلو دی نیم یو واچول تقریبا نیم کیلو پیکټ غوړی دی پتیله کی واچول د دې چاولو لپاره او دینه پد بسا چی مینهوالو دا اوس پیاز واچول سٹارٹ کی دا بس ہم ٹائم اوس دیکھی دیری گی ہاں جی ہاں جی دا اوس جی دا پیاز بھر واچول گڑو تھا اور دا چسرشی دینا پتہ بیا ٹماٹر رچائی ہم ہی نوالو دا پیاز تا سکتی چھ دا ڈارک براؤن شو اور دیو سا اچھے دی کہ دا ٹماٹر تقریباً دا سونا ٹماٹر دی کاجل نیم کلو ٹماٹر دی پہلے تیلو دا آغی نپاس دو گھوٹے پیاز اگٹ اور دا آغی نپاس چکم دے نو نیم کلو ٹماٹر دا واچول ہاں نیم گیڈیش نہ دنیا دا مینوال دا تاسو کتے شئی چی پہلا تیل بیا دا آغی نپس پیاز اس طرح کا گولڈن کا ڈارک اور دا آغی نپس ٹماٹر واچول نیم کلو بیا دا آغی نپس نیم گیڈیش نہ دنیا واچولا اور دا اس طرح پتہ چاہی دا سو ندی خدا بیس دانیش نمر چکی دی دا بڑیر تیز نشی نیلا ذائقی دا پارا تاسو دا سے اچھوئی خجی مینوالو تاسو خپل حساب سره مرچکی کم تیز هم اچولې شي خو دوی دلته کې تقریبا سونه 20 دانش نه مرچکی نری نری کټ کړی دی واغې ته ورواچول نو مینوالو دا مساله لګیا دی تیاری کی دا تاسو کته شي
you in me.